سلامونه او نیکی هیلې. نوی درس ته مو ښه راغلاست. نننی درس زموږ د کنورسیشن دی چې نن به یو څو کنورسیشن موږ وکړو. شروع به دی. السلام علیکم. جواب خو معلومدار دی. وعلیکم السلام. اوس به شروع. دا مې دې لپاره ولیکه چې زموږ شروع چې هر ژبه وي د سلام نه شروع کیږي. که هغه سړی مسلمان وي بیرته به وعلیکم درته وکړي، که نه وي هغه به درته وایي های. ورپسې how are you. صحیح ده. ځواب به بیرته راشي. I am fine. What about you? Hi, how are you? سلام چې مونږ وایو په انګلیسي کې یا مثلا هغوی های ورته وایي. How are you؟ ته څنګه یې؟ How are you؟ ته څنګه یې؟ I am fine چې بیرته ځواب ورکوي یا هغه چې درته بیرته ځواب ورکوي I am fine. زه ښه یم. What about you؟ او ته څنګه یې؟ چې بیرته مثلا ته وایې زه ښه یم، ته څنګه یې؟ ته څنګه یې؟ نو ته به وایې I am fine what about you، یا به هغه درته وایي I am fine what about you. نو شروع چرته ته کوې همدا ده چې ته څنګه یې، ښه یې. نو ورپسې نن به هغه یاد کړو چې مثال مونږ یو بل سره نوی اشنا کیږو. اول سوال به ورته کوو. What is your name؟ یا به هغه ووایي درته یا به ته ورته ووایې چې ستا نوم څه دی؟ ستا نوم څه دی؟ سوال هم ورنه وکړو یا هغې درنه سوال وکړو، ځواب به یې داسې وي. My name is Ahmad. زما نوم احمد دی. د سوال ځواب چې هغه پوښتنه کوي که ته پوښتنه کوي د دې ځواب به بیرته داسې راشي چې My name is Ahmad. بیا ته ورنه بیرته پوښتنه کوي What is your name؟ هغه به بیرته درته ځواب درکړي. مثال My name is یاسین. زما نوم
یاسین دی. نو اول به مثال تا پوښتنه کړې دی، هغه به درته بیرته ځواب درکړي my name is احمد. بیرته به تا نه پوښتنه وکړي چې what is your name. بیا به ته بیرته ورته وایې مثال my name is یاسین، یا چې هر شی چې دلته ستاسو نوم راځي. دویم سوال what do you do. what do you do. ته څه کوې، ته څه کوې یا څه کار کوې یا څه شی کوې، یعنی ستا د روزمره څه شی دی عمل، چې ته کاریګر یې، دکاندار یې، شاګرد یې، استاد یې. بیرته به سوال ځواب راشي. I am a student. زه یو شاګرد یم. ته کولی شي بیا ورنه پوښتنه وکړې. which standard. which standard یعنی کوم قسم هغه شاګرد، مکتب کې، پوهنتون کې، ماسټري کې د څه شي شاګرد. دا به بیرته درته وایي in school 6th class یا 6th grade. in school په مکتب کې 6th grade شپږم صنف یا شپږم لوست، یعنی د شپږم طبق. شپږم طبق مونږ ورته اوس دلته مونږ وایو صنف، هلته طبق یا کلاس. صنف چې ورته وایي ګریډ په ځای چې صنف ورته وایي هغه راځي کلاس، خو هلته ګریډ ډېر استعمالیږي. نو کله چې یو نفر نه پوښتنه کوي هغه درته وایي سټوډنټ، ته بیرته ورته وایي وچ سټنډرډ، یعنی کوم سټنډرډ کې. هغه درته وایي په سکول کې شپږم صنف یا اووم صنف یا دریم صنف یا 12م صنف. هغه بیا ستاسو په اړه مربوط لري چې څوم صنف کې یې. همدا شی بیرته هغه هم درنه پوښتنه کولی شي، ته خپل ځواب ورکولی شي. I am happy to meet you. زه خوشحال شوم چې تا سره مې ملاقات وکړ یا مثلا تا سره آشنا شوم. I am happy زه خوشحال شوم یا زه خوشحال یم. to meet you چې تا سره ملاقات وکړم یا ملاقات مې چې وکړ، چې تا سره آشنا شوی یم، زه خوشحال یم چې ښه هلک یې یا هر څنګه حساب چې دی. بیا me too زه هم، چې ته ورته ځواب همداسې ورکوې او دا بیرته درته ځواب درکړي، یا دا خبره هغه وکړي ته بیرته دا ورته ووایې چې me too زه هم یعنی خوشحال شوم. نو دا یو عادي کنورسیشن چې کله یو نوی نفر سره ملاقات کوې چې ستا نوم څنګه څه دی، ته څنګه یې، څه شی کوې، کم صنف کې، کم مکتب کې،
ورسره بیا آخري کې مثلا ته ورته وایې چې زه خوشحال شوم چې تا سره مې ملاقات وکړه نو هماغسې بېرته درته ځواب راځي زه هم. نو انشاءالله چې تاسو دا درس زده کړی وي بعدې دې پسې به بل ویډیو کې انشاءالله نور کنورسیشنونه هم زده کړو.